بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ز استاد زهین حاضر شوی ما نن راز تاسو لپاره د بیولوژي مضمون البته د یو لاسم ټولګي د بیولوژي مضمون په دغه موضوعات باندې کوم چې تاسو پر وړاندې په تخته باندې لیکل شوی دی بحث وکړم په دې درس کې مونږ ویلو چې حجره په لویه کې لدریو برخو څخه متشکله شوې ده لمړی برخه د حجرې چې وه هغه حجروي غشا یا په ځینو حجراتو کې حجروي دیوال هم وجود لري یوه برخه یې دا وه دویمه برخه سایتوپلازم او دریمه برخه یې هسته وه هستې ته به وروسته راځو خو نن په سایتوپلازم او په سایتوپلازم کې د میشتو ورګنلونو باندې بحث کوو راځو سایتوپلازم ته سایتوپلازم سایتوپلازم په 1950 میلادي کال کې د پلیکس د جردن په وسیله باندې داسې تعریف شو د پلیکس د جردن په وسیله باندې د سایتوپلازم تعریف 1950 میلادي کال کې داسې وشو چې سایتوپلازم نیمه شفافه سریخناکه ماده ده ارتجاعي او انقباضي حیثیت لري رڼا له اوبو څخه یو څه اندازه زیاته او له غوړو څخه یو څه اندازه کمه منعکسوي لنډ وایو آرې به تشریح کوو سایتوپلازم نیمه شفافه د نیمه شفافه څه معنی لري د جسمونه یو قدر جسمونه دي تیاره جسمونه دي یو شفاف جسمونه دي چې تیاره جسمونه هغه جسمونه دي چې هیڅ ښه نور په بشپړه توګه سره نه تیریږي یعنې په نیمه شکل سره هیڅ نور نه تیریږي او نیمه شفافه دا معنی چې د هغې څخه نور په نیمه ډول سره د تیرېدو وړ وي او شفاف دا معنی چې هغې څخه نور په بشپړه توګه سره د تیرېدو وړ وي نو سایتوپلازم نیمه شفافه ماده ده نیمه شفافه سریحناکه ماده ده ارتجاعي او انقباضي حساسیت لري کله چې سایتوپلازم باندې فشار ورید شي سره متراکم کیدلی هم شي او کله چې فشار ترې لرې شي بیرته منبسط کیدلی هم شي ارتجاعي یعنی د غوږېدلو او انقباضي یعنی د راټولېدلو حساسیت لري او بل دا ویل شوي دي چې له اوبو څخه سایتوپلازم لږ څه په زیاته اندازه باندې رڼا منعکسوي اوبه دومره زیاته رڼا نه منعکسوي لکه څومره چې سایتوپلازم د رڼا د نور منعکسوي انعکاس ورکوي او د غوړو څخه د غوړو موادو څخه د سایتوپلازم د نور منعکسول هغه په یو څه اندازه سره کم دي اوس راځو دې ته اوسنی تعریف د سایتوپلازم لپاره څه شی دی وسانی تعریف د سایتوپلازم لپاره دا دی چې سایتوپلازم نیمه شفافه سریخناکه کلویدی کلمه په ماډرن یا نوي تاریخ کې ذکر شوله کلویدی څه معنی لري کلویدی ماده ده چې له هستوي غشا څخه تر حجروي غشا پورې ساحه یې نیولې ده دغه ساحه د څه په نامه سره یادیږي د سایتوپلازم په نامه سره یادیږي نو سایتوپلازم ته په نیمه شفافه باندې هم پوه شو په سریخناکه باندې هم پوه شو په ارتجاعي او انقباضي باندې هم پوه شو د رڼا په منعکسولو باندې هم پوه شو اوس په دا نوي ماډرن تعریف کې چې د کلویدي کلمه ذکر شوې ده د کلویدي کلمه څه معنی لري په دوو معناګانو سره ده کلویدي د زوړند معنی لري زوړند سمانه زوړند معنا لري دا معنا چې په سایتوپلازم کې میشت ورګانلونه ټول په زوړند حالت سره قرار لري یا په بل معنا سره کوي دي کچرته حجروي غشا مونږ غلبیل پرس کو غلبیل چې هغه سوري ولري دغه د سایتوپلازم مواد نیمه
داسې دي چې د دې غلبل څخه د تیرېدو وړ دي چې په حقیقت کې حجرې بعشا ده. ولې نما مواد کله چې د دې څخه د تیرېدو وړ نه دي نو په همدې اساس باندې ورته د کلویدي کلمه استعمال شوې ده. سایتوپلازم حیثیت داسې ده چې کلویدي ده. بل داسې وي چې کلویدي ماده ده او تر څنګ ویلي چې له هستوي غشا څخه تر حجروي غشا پورې پراته ده. سهه دا هستوي غشا ده، دا په لویه کې هسته ده او د هستې چې پوښلې ده دی نری نازک غشا ته هستوي غشا ویل کې. د دې څخه نیولې تر حجروي غشا پورې ساحې ته سایتوپلازم ویل کېږي. په سایتوپلازم کې دوه ډوله اجسام وجود لري. یا داسې وایو چې سایتوپلازم کوچني اجسام چې په سایتوپلازم کې وجود لري هغه د انکلوژن باډي په نامه سره دي. هغه اجسام چې په سایتوپلازم کې وجود لري د انکلوژن باډي په نامه سره دي. انکلوژن باډي د سایتوپلازم کې د میشتو اجسامو لپاره دا کلمه کارول کېږي. ها اوس د سایتوپلازم میشت اجسام کوم دي؟ په سایتوپلازم کې دوه ډوله اجسام وجود لري. څو ډوله؟ دوه ډوله اجسام وجود لري. یو ته یې د سایتوپلازم ژوندي اجسام ویل کېږي. ژوندي اجسام. بل ته یې د سایتوپلازم غیر ژوندي اجسام ویل کېږي. ژوندي اجسام د سایتوپلازم کوم دي؟ هغه اجسام چې په سایتوپلازم کې وجود لري او د ژوندي اجسام په نامه سره یادیږي هغه په سایتوپلازم کې میشت ورګنونه دي، لکه مایتوکاندریا، اینډوپلازم ریټیکولم، ګلجی باډي، رایبوزومس او نور، چې په مستقله او خپلواکه توګه سره خپل فعالیتونه، دندې، مکلفیتونه سرته رسوي. نو د سایتوپلازم ژوندي اجسام څه شول؟ اورګانیلونه، اورګانیلز. ګوره یو اورګان دی. اورګان په بیولوژي کې دا د غړي معنا لري. غړي، غړي ته ویل کېږي. یو اورګانیزم دی. اورګانیزم د ژوندي موجود معنا لري. ژوندي موجود معنا لري. او یو اورګانیلز دی. اورګانیلز دا د کوچنیو غړو، د حجرې د کوچنیو غړو معنا سره دی. د کوچنیو کوچني غړي، خو د حجرې کوچني غړي. اورګانیلز څه معنا لري؟ د حجرې کوچني غړي ته اورګانیلز ویل کېږي. اورګانیزم ژوندی موجود ده، اورګان غړي ته ویل کېږي. نو د سایتوپلازم ژوندۍ برخه موږ وپېژندله چې په سایتوپلازم کې ژوندي اجسام هغه اورګانونه دي. او بل د سایتوپلازم غیر ژوندي اجسام دي، یا په سایتوپلازم کې هغه اجسام چې د غیر ژوندیو کلمه ورته استعمالیږي هغه څه شی دي. هغه په سایتوپلازم کې درنو زده کوونکو هغه اوبه دي، هغه خوراکی توکی دي. خوراکی توکی، بلابل خوراکی توکی. هغه پروتینونه دي، هغه شخمونه دي، هغه قندونه دي، هغه ویټامینونه دي او بالاخره نور هغه منرالونه دي چې دوی ته د مړو کلمه استعمال شوې ده. نو انکلوژن باډي په د سایتوپلازم کوچنیو اجسامو ته ویل کېږي. دا اجسام په دوه ډوله دي، چې یو یې ژوندي اجسام دي، بلې غیر ژوندي اجسام دي. ژوندي اجسام هغه اجسام دي چې اورګانونه دي، او غیر ژوندي اجسام هغه په خپله څه دي؟
هغه اوبا خوراکي توکي لکه مخکې مې چې نمونه ذکر کړل. راځو په سایتوپلازم کې د ژوندیو اجسامو له جملې څخه لومړنی ارګانیل چې هغه اندوپلازم ریټیکولم نومېږي. اندوپلازم ریټیکولم endoplasm reticulum endoplasm reticulum چی پولن دو کی ورتا دی ای آر کلمه هم استعمالی ای آر زکا ای دی endoplasm او آر دی reticulum نمایندگی کوي. درنوز دکون کو دا یو حجره ده. فرض کړئ چې یو حجره ده، دا د حجرې یو هسته ده. دا د سایتوپلازم په برخه کې موږ نه یو خبره پاتې شوه، هغه خبره دا ده چې د سایتوپلازم هغه برخه چې حجروي غشا ته نږدې برخه وي، دغه برخه هغې ته به اکټوپلازم ویل کېږي. څه به ورته ویل کېږي؟ اکټوپلازم. او د سایتوپلازم هغه برخه چې هغه هستوي غشا ته نږدې برخه وي، هغې ته به د اندوپلازم کلمه استعمالیږي. اندوپلازم. اوس موږ ته واضح شوله چې د اندوپلازم ریټیکولم ته په کوم اساس باندې د اندوپلازم ریټیکولم ویل کېږي، ځکه چې د حجرې په اندوپلازم برخه کې کومه چې هستوي غشا ته نږدې برخه ده، په هغې کې تکاثف یا پراخوالی کړی دی. په دې اساس باندې ورته د اندوپلازم ریټیکولم وایي. اندوپلازم څه ته ویل کېږي؟ هغه برخه چې هستوي غشا ته نږدې ده. او ریټیکولم خپله د جال معنا لري، شبکې معنا لري، هغه جال هغه شبکه چې په اندوپلازم برخه کې تکاثف کړی دی. نو زه مطمئن یم چې تاسو به د اندوپلازم ریټیکولم په د نوم په منابع باندې پوه شوی وای چې په کومه منابع پورې اړه لري، یا ولې دغه نوم ورته ورکړی دی. نو موږ د اندوپلازم ریټیکولم دوه برخې بیانوو، یا اندوپلازم ریټیکولم چې دی په دوو برخو باندې تقسیم شوی دی. یوه برخه د اندوپلازم ریټیکولم هغه د دانهداري برخه په نامه سره یادیږي. داسې وایو چې که په بیولوژیکي ژبه کې وویل شي، اندوپلازم دوه برخې لري. یو ته یې خوی اندوپلازمیک ریټیکولم ویل کېږي، او بل ته یې راګ اندوپلازمیک ریټیکولم ویل کېږي. خوی اندوپلازمیک ریټیکولم عبارت له هغه اندوپلازمیک ریټیکولم څخه دی چې پر خپله سطحه باندې د رایبوزوم په نامه سره کوچنۍ دانې ونه لري. وګورئ، دا کوچنۍ دانه چې په حقیقت کې رایبوزوم سته، رایبوزوم دا ډول اندوپلازمیک ریټیکولم چې پر خپله سطحه باندې د رایبوزوم دانې ولري، دې ته څه شی نوم ورکول کېږي؟ دې ته د راک راک ای آر، یعنی ای دی اندوپلازم او آر دی ریټیکولم، راک اندوپلازمیک ریټیکولم. یا ورته د گرانولر ای آر کلمه هم استعمالیږي. هغه اندوپلازمیک ریټیکولم هغه برخه پر خپل سطحه باندې د رایبوزوم کوچنۍ دانې ولري، دې ته ویل کېږي راک اندوپلازمیک ریټیکولم یا گرانولر اندوپلازمیک. راک دا معنی زیګ، ای آر خپله اندوپلازمیک ریټیکولم، گرانولر
دانادار دانادارون کې ای ار خپل انډوپلازمیک ټیکولم دویمه برخه هغه ته ویل کېږي سموت ای ار سموت ای ار یا دی ا گرانولر ا گرانولر ای ار کلمه استعمال کی ګوره دغه برخه چې تاسو یې وینئ سموت پینم چې دا به واضح کاری دلته د رایبوزوم کوچنی کوچنی دانی وجود نه لري ځکه ورته خوی سموت څه معنی لري د خوی معنی لري انډوپلازمیک ریټیکولم خپل د شبکې معنی لري ا خپل د نه معنی لري ګرانولر دانا دار یعنی نه دانا لرونکی یا دانا نه لرونکی انډوپلازمیک ریټیکولم چې بالاخره دا ډول انډوپلازمیک ریټیکولم ته سموت ای آر یا اگرانولر ای آر ویل کیږي انډوپلازمیک ریټیکولم دوه برخې مونږ تشریح کړلې اوس راځو فنکشن آف انډوپلازمیک ریټیکولم یا د انډوپلازم ریټیکولم دندې مسؤلیتونه په حجره کې څه دي کومې حیاتي دندې سرته رسوي خدای دې وکړي چې تاسو درنو زده کوونکو په دې باندې پوه شئ وای دندې هم وایم چې کومې دندې لري اوله دنده داسې لیکم چې پروټین سنتیسیس پروټین سنتیسیس پروټین سنتیسیس یعنی دا معنا چې د پروټین د جوړولو دنده لري مونږ هلته په هغه شکل کې ترسیم کړي وو چې د رایبوزوم یوه برخه وه فرصته باندې کوچنۍ کوچنۍ دانې وي دا دانی په حقیقت کې رایبوزومونه وه هلته مو لیکلي وو اوس دا رایبوزومونه د پروټین د جوړولو کارخانې دي نو ځکه انډوپلازمیک ریټیکولم د پروټین په جوړولو کې برخه اخلي دویمه دنده د انډوپلازمیک ریټیکولم هغه ډیټوکسیفیکیشن ده ډیټوکسیفیکیشن یا که په پښتو ژبه کې وایو د زهري موادو خنثی کول د زهري موادو خنثی کول دا ډیټوکسیفیکیشن د انډوپلازمیک ریټیکولم د سموت ای آر یا د خوی انډوپلازمیک ریټیکولم په واسطه باندې دغه دنده مکلفیت سرته رسیږي ولې دغه دنده چې ده هغه د راک ای آر په واسطه باندې سرته رسیږي د بلې خوا انډوپلازمیک ریټیکولم یو بل دنده میکانیکل سپورت ده میکانیکل سپورت دا معنی لري چې میخانیکی ساتنه حجره د بهر له طرفه که چیرته د کومو خارجي صدمو ضربو سره مخامخ کیږي دا چې اندوپلازم ریټیکولم د حجرې د اسکلیټ حیثیت لري حجره تر یوه حده پورې هغې ته استحکام او مقاومت وربخښي نو په همدې اساس باندې میکانیکل سپورت یا میخانیکي ساتنه د اندوپلازمیک ریټیکولم له دندې مسؤلیتونو څخه ده یو بله دنده هم وایم باقي نور درس بس کوم ترانسپورت ګورئ دا یوه حجره فرض کوو د اندوپلازم ریټیکولم په حجره کې د موادو انتقال له حجرې یوې برخې نه بلې برخې ته یا له حجروي غشا څخه د موادو راخیستل او د تر هستې پورې انتقالول یا نورو برخو ته انتقالول د اندوپلازمیک ریټیکولم دنده او مسؤلیت حسابېږي دا څلور دندې تاسو حتما په کتابچو کې ولیکئ او یاد کړئ چې په آینده کې تاسو هیرې نشي هیله مند یم چې درس به مو ځکه اخیستی وي چې ډیر واضح او په ښه ډول سره
تشریح شو که بیا هم په درس کې تاسو کومه داس سپاتی وی چه تاسو باندې پوی شوی نه وای او پختنه در سره پیدا شوی وی دا او تیر نور درسونو کې کوم پختنه لره از موږ په سکرین باندې د واتس اپ شماره شته او هم دړول د ایمیل ادرس هم موجود لري پیغه باندې تاسو خپل پختنه وختنه وړاندیزونه او نیوکه را ته پریږدئ موږ به ان شاء الله د هغه پر بنیاد باندې تاسو لپاره دغه تدریسي میتودونه یا تدریس چې دا د تدریسي چارې به مخ پر وړاندې اوړو ډیره زیاته مننه چې درس مو تر پایه سره تعقیب کړئ.